Assalamu alaikum everyone, Zaim Salman Khan, yo zal biasta sara pa nevi vila ke, nana nevi vila ke, bazita stakhpal university hai ma, that time za China ke ma, China ke Hebei province ke ma, Hebei province ke, Hebei university da, so hum de university num de Hebei university. او زه تاسو ته په دې ویلا کې خپل یونیورسټي خول غواړم که تاسو زموږ یونیورسټي لیدل غواړئ نو راځئ زموږ سره مازیګری دی مونږ تاسو بیا یو ګراؤنډ غاړې ته چې کم کم ګراؤنډونه دي دې سره کم کم ګیمونه په دې کې کېږي چینیز زیاتر باسکټبال ګیم کې نو تاسو ته مونږ باسکټبال ګراؤنډونه هم ښیو فوټبال کې باسکټبال کې دا دوه ګیمونه چینیز ډېر زیات کی نور هم دسې ډېر شي ګیمونه دي چې هغوی کې थर्ड टीम मूंग टेबल टेनिस खाल तरह रसीदू तरता सुकतल से दुनिया से टेबल लगी दिल्ली द टेबल टेनिस गेम द प्रैक्टिस तपारा और था टोल चाइनीज लिखा दी टेबल टेनिस की और दे सरा सरा ख्वा तबार से कम घट ग्राउंड है फुटबॉल ग्राउंड है द पदे किम गेमों ने की माजी करी कि कापी करने बाकी चाइनीज राजी गेमों ने की रनिंग रूट्स थे वो सरा ډیر شي چینیز سټوډنټان په دې رننګ روټ باندې رننګ کی واک کی فټنس خیال ساتي دا ور سره بیډمنټن حال دی او دې سره خاطر والیبال حال هم دی وړوکی شان جم سره هم دی ای عام ممتاز ته خو شو دا زمونږ د یونیورسټي ګارډن دی راځي چې دا هم ستاسو سره شریکو په دې ویلا کې مزبا دا دی کتون کو ته وای کان چې دا څه شی دی لکه دې بارک دا دوه ویډیو ما کتلې وی په فیسبوک کې هغه کې انډیا کې دا ډېر هغه هیستوري پرتا دا ولا چې کلنګ رضانو زمانہ وا خو غړای بنوي بیا به د سره مطلب ټایم چې کولو او دا سایت ته مطلب دا ټایم منټونو لیکل شوی وی دی دا چې کله خبر باندې لاګي سترګی رانا دا ملمار ولا رانا بیا مخ نه پته لاګي اور ما کی ما ویڈیو کتل دور فکس ٹائم ہے خیلو ور سرا مطلب ما سر بغڑی پرتا ہے کہ خیلو سے داس دل دور پھر رسی اور سر بے حساب میں حساب ور تو کو ٹائم ہے تو خلو سے بالکل دمر کلیئر چھ کم ٹائم گڑی نہیں نو دمر مطلب قابل قابل سائنس دان اور مغا ٹائم اور دا مطلب موسم خو یو نہیں کال کی 365 روزی وی موسم ہم چینج کی گی میاش ٹائم چینج کی گی دا خو صرف وعدہ بے مغلطہ کی دلتا کہ اپوزٹ سائیڈ مندے بم جڑا شئی ہوا ویلا بیلے گڑے جڑے شئی موسم موسم سرا موسم بدلی گی میاش بدلی گی دس ڈیرس بدلی گیر بدلی میں سنو مغم ارد یو میاشتا پار جدا جدا موسم دا پار جدا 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 گڑی بجوڑی نو فکس ٹائم دیو تا خیال نو مغا ٹیم گورا گڑی نو نو دورا جو سوچو داو دا دی مطابق لکا کار کئی جو سا
صحیح دا زمون د یونیورسټي مین بلډینګ دی ټول آفیسونه دلته او د دې سره خواته دا لایبرری ده تین چار چاته لایبرری ده دا هم تاسو کتلی شئ دا یونیورسټي سره کینټین دی دلته ټول حلال فوډ میلاویږي دا ٹائم اس منگ تاسو بیایو ٹیچنگ بلڈنگ طرف تھا کم سے کچھ کلاسونا وستلے کی گی اور ٹول بلڈنگوں منگ تاسو تو بدے کے خیو جو کم کم سے کے زمون کلاسونا لگی یو دا مین آرٹ بلڈنگ دے دا دے سر اخوا تھا دا پارن سٹونٹانو جدا بلڈنگوں دے دا تاسو قتلے سے دام خواٹ بلڈنگ دے ٹیچنگ بلڈنگ دے کلاسز بکی لگی دا زمونږ د یونیورسټي بارکی ویلا